دا د ننګرهار ولایت د مومندرې ولسوالۍ د باسول بیلی سیمه ده. دلته څو میاشتې وړاندې د یو کښتۍ د چپه کېدو له امله شاوخوا شلو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې وه. تازه د ټولګټو چارو وزارت شاوخوا 450 مترو په اوږدوالي د یو کیبل د رغولو چارې پیل کړي چې په مرسته به یې کښتۍ خوندي تګ راتګ کوي. ځایي اوسېدونکي د دغه کیبلي لیکې د چارو له پیل خوښ دي او وایي دا به د ډېرو ستونزو مخه ونیسي. د سیمې اوسېدونکو په وینا له دغې سیمې تېرېدل همیشه د مرګ له ګواښ سره مخ و، چې څو ځله کښتۍ هم چپه شوې او ګڼو کسانو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. د دغې سیمې اوسېدونکي وایي چې دوی ډېر ځله په دغه سیمه کې د یو پول د جوړېدو غوښتنه کړې، خو دا چې اوس ورته دا کیبلي لیکه د کښتیو د خوندیتوب لپاره جوړېږي هم ډېره ګټوره ده. او دغه د کونړ سیند باندې مونږ روزانه روزګار هم دی پیاوړو راوړو پي، خو دغې زموږ نه یو میاشت مخکې یو اته کسان هم لا وکړله او داسې نور هم لا وکړي، خو تکلیف راته ډېر دی چې که دغه پول مونږ ته جوړ شي نو ډېره پیاده بنه به وو. ستونزه دا وه چې په دې پول باندې مونږ ډېر زیات خوشحاله یو، الحمدلله الحمدلله لک لک شکرونه دي اسلامي امارات او انجینرانو دې ته متوجه کړو. دا پول مونږ ته انشاءالله نن افتتاح کوي او ډېر خوند مزه به وکړي. او مونږ ستونزې وې، کښتۍ رامانې چاپه شوې دوه درې وارې، کسان رانه ویوړو. اسلامی امارت مجاهدین موړي دي، هغه د مجاهدینو زړو وخت کې او دغه کښتۍ چپه شوه، واته کسه شهیدان شو، نهه کسه نور پسې زخمیان شو، مرګ ژوبله رامنه شوه. نو دا به ډېره غټه غټه خوشحالي زموږ دپاره، د بیلي او د باسول دپاره، د مړي او د جندو دپاره، د زخمیانو د مړو د دو ستونزه به حل شي. موږ په دغه سیند باندې اوړو راوړو د سر په بدل باندې ژوند مو په خطر کې دی، هم د زنانو د سپینګیرو د ماشومانو په دغه سیند باندې زموږ ټول کاروبار دی، مړی ژوندی مو دی پي زور ازو باسول تک تک راتک هر طرف تک زور ازو تر جلال آباد په دغه سیند زور ازو. خو دغه ماشومان هم په دې لاره منځي مکتب ته صحیح رسیدګي نشي کولی د کښتۍ د وجه، ځکه موږ ډېر مشکلات سره مخ یو په دې سیند باندې تک راتک د لارې. او استادان چې هم راځي پوخ رسیدګي نشي کولی درسونو ته، نو که چېرته دغه پول مونږ ته جوړ کړل شي نو ډېرې ستونزې به زموږ حل شي دغه پول سره. مسؤولین وایي په دغه سیمه کې د پول جوړول ډېر لګښت اړتیا لري چې اوس مهال یې حکومت د جوړولو توان نه لري، خو د یو کیبلي لیکې د کارونه یې ورته پیل کړي چې پر مټ به یې کښتۍ له ګواښ پرته تګ راتګ کوي. د بیلي او د باسوال ترمنځ چې کومه کیبلي لیکه مشغله کېږي، دا د رئیس الوزرا د ځانګړي فرمان په اساس باندې چې 450 متره عرض لري، اوږدوالی لري، او د درو د سلور څخه تر 500 میلیونو افغانیو پورې به پر دې باندې لګښت راځي. د دې پروژې تر څنګ د چکناور او د بیلی ترمنځ کم سړک شدی چې 1.3 کیلومتره اوږدوالی لري، دا به د بیلی د خلکو کمې ستونزې شدی مخکې ورسره لاس او ګریوان و په حل کې رغنده رول ولوبوي. د یادولو وړ ده چې د روان کال د غبرګولي په 12مه په همدغه سیمه کې یو کښتۍ چپه شوې وه چې د ښځو او ماشومانو په ګډون 50 کسان سپاره وو پکې، چې شاوخوا لس یې پکې مړه او نور ژغورل شوي وو. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.